عالم میں ہر سو تیرا نام، مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام۔ اس چمن کی ہر کلی خوش رنگ خوشبودار ہے، حق کی خاطر پھول باطل کے لیے تلوار ہے، حق کی خاطر پھول باطل کے لیے تلوار ہے۔ بلبلانے گل ستا سے رنگ لالا زار ہے، زمزمے تسبیح کے یا گونجتے ہیں صبح و شام۔ مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام، تا ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام۔ مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام، تیری قامت ظلمتوں میں صورت مینار ہے، مادر علمی سراپا پر توے انوار ہے، جان سے محبوب یہ تیرا در و دیوار ہے، تیرا ذل عاطفت لطفی پہ قدرت کا انعام تجھ پر سلام۔ مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام، حبذا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام، تا ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام۔ مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام، جامعہ عثمانیہ، جامعہ عثمانیہ، جامعہ عثمانیہ، جامعہ عثمانیہ، عثمانیہ، عثمانیہ۔ برابر ہے نا، اس طرح دس بارہ خلقہ بہت کی
ملک سیب دا خبر خدا قتل لوا پورا بختیاریا اکتے چستا دا بل پشان ترور ہو جلے شوے دے خود دی جنگ جگڑوں دا حس نو جوڑی اور دی دشمنی پا وجہ مانے با ستاسو نسلنا ختم شی نا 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 ملک سیب زما پختو زما ننگ او غیرت ما تا دا اجازت نا راکی چیز ری دیم دا سکری دم یا با تی دا خپل نور بدل اخنم او یا بسور راکی ملک سیب دا بختیاری کو اسم نکل آ رہی گی دا فیصلہ پر اس پر باندیو زکا من سر بل لار نشتا تو ری پا مقوا نشتا ناو تاجبر من وجلی نشو او اکبر خانا سواب دا سکو خوا دا خبر بولو پا سورا بانی ختم کو چی ختمی گی تجرگی پیسر دادا تاجبر با خپل لول ملک سیب استاسو اجازت دې زبوی خبرو کوم او دلداریا وایا څه خبره کول غواړي ملک صاحب دا کوم قانون انصاف دی چې قتل برور کی او جون بر خورو د لوټه باقی ملک صاحب دا خبره خو یو مزه هم نه مني پرون ممبر باندې استاد دا خبره کوله اداره سمو رواج دا ناروا دی دا ناجایز دی ولی موږ په خپل خپل خورو د لوټ جون تباکو دا غیره خدا خدا چې موږ په خپل لاس سره وچو اکبر خاله دلداری خو څه غلط تلوي که موږ نن په دې غلط رسم باندې دا فیصله وکړه نو سبا به خو دې ته څه جواب ورکړو او ملک صاحب خبره خو مې نه خوښه شوه ملک صاحب د دې قتل په بدله کې وزه خپل ځان وجلی شم خو د خپلې لور د احساساتو او د جذباتو خاطر هېڅکله نه شم جوړی ملک صاحب زما کومل یار شو بیا ملک صاحب دلداره څه خو یم پولیس به برک ټیم واخلو او وربشو چې موږ ته دې سوري مسالې بار کې لږ وضاحت وکي پولیس به خپل ځای باندې وي او واو جی بس منځل خپل کور تر راځه زه تا ورشه السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم السلام استاد یو چې په خپل درځم تاسو تکلیف مکوې دا شری مسله دې خدمت په ځخ پټو السلام علیکم وعلیکم السلام سے برا کے بتا خبر پولیس دلدار ہوتا اس سے خبر رکھ لی اور منگم گوڑ یہ سورے مسئلے بارے کے ان تلک وضاحت ہو گئی ڈیر بخوئی ملک صاحب بحیثیت عالم دا معاشرے دا ہر مسئلے نہ خبر ملک صاحب دا خبر خو مونږ ډیر وخت نه کوله چې دا رسم ختمول پکار دی ملک صاحب دا رسم بس تاسو په مرستې سره ختمیږي دا خو ډیر غټ ظلم دی چې ګناه دی یو کی سزا دی بل ته ملاویږي زه خو هم که بختیار دا الله د رضا لپاره تاجبر معاف کو نو دا به د ده لپاره ډېره بهتره وي بختیاریا پوره تا د پولیس خبره واورېده او موږ په دې تور سره ومانې دا ظلم نشو کولی زه خو وایم اذا الله د رضا لپاره یې معاف کا دا خبره ختمه شي صحیح ده ملک صاحب زما ورور واپس راژوندې کېدی نه شي او تاجبر زه وجلی نه شم ما دې خدای رضا لپاره معاف ستار آزادا خیر دعا بونکو یو بنت اور غاڑے وزی ہن ہن نشی اس دعا او کی اللہ رب العزت دے فریقین او پمنس کی مینا محبت پیدا کی آمین اللہ رب العزت کی زمین دما شرین دا جنگ جگڑے ختم کی آمین بس وقت یاری اور تر مبارک ملک صاحب تاسو مرسته وی او دادا سره مې کرامو رهبری وی ان شاء الله زمونږ د معاشرې باندې رزق شتا وشي اکبر خانه تمہارا طرفا سبا ټول کلی تا د دې روغې په خوشحالي کې د دې غلط رسم د ختمېدو په خوشحالي کې خیرات انتظام وکړه
او بختیاری لا اتیاسل لوبي ورکا خپل لوله په جامه په زارو او بشي ملک سي ورسه بوشي دي دا مو د ایمان حصہ دا کلک پخ پل ایمان یو دا مو د ایمان حصہ دا کلک پخ پل ایمان یو خکول پاکستان زمونږ د مونږ د پاکستان یو خکول پاکستان زمونږ د مونږ د پاکستان یو پاکستان پاکستان مونږ د پاکستان یو پاکستان پاکستان مونږ د پاکستان یو دا د باتورانو خورا دا د ننګیالو وطن څوک چې خپل منزل ویني آسمان کې دا هغو وطن لرزی چی دا چا دنیا دا دا سی شا ظلم و وطن لرزی چی دا چا دنیا دا دا سی شا ظلم و وطن وینی ورکولی شمونگ دا سی پی قربانیو وینی ورکولی شمونگ دا سی پی قربانیو پاکستان پاکستان مونږ د پاکستان یو پاکستان پاکستان مونږ د پاکستان یو دلته هر طرف د امن مینی پیغامونه دی دلته ختم کړي مونږ واړه نفرتونه دی یو جنډي د لاندې ټول د یو خوري ګلونه دی